د ټولو مخه خپل نوم راټو او بیا درته و ویکسینیشن عمل شروع دی. څومره کشان ویکسین کوي؟ زما نوم محمد نسیم دی، د سار د شپ سپروایزر ما. کم تاو تر خواله چې وسو دا غسه بعد دستي نوش ویکسینیشن برته روان دی، نه دی درېدل. په دې کې موږ تقریبا د ورځ 2000 انسانان ویکسین کوو. په دې کې زیات تعداد د لویانو او د زنانو دی، چې لږ کم تعداد دی هغه د ماشومانو دی. نو دا ویکسین یو ورځ هم نه دی درېدلې، بلکې د یوې غنټې د پاره هم نه دی درېدلې. مسلسل روان دي. کم خلک چې د افغانستان سره راځي هغه هم ویکسین کیږي، او کم چې د دې خو د پاکستان سره ځي هغه هم ویکسین کیږي. یو وخت غنټې د پاره هم کار نه دی درېدلې. ایا دغه وخت د افغانستان د لوري هم پر سر دی پولو باندې هغه طرف ته ډلی ولاړ دي، د پولیو په ضد کار کوي، ډلی ولاړ هغه کشان ویکسین کوي، لویان ویکسین کوي. تاسو هم دلته کوي، فرق څنګه را باسي؟ فرق دا رقم را باسي. اوس پر اخواس دي کوم ویکسین شروع کړی چې دی خواله راوړ، موږ پښتنه ځو کو د دې فنګر مارکر نه کده ماشومی کده غټ سړی د لوی انسان هغه موږ برته ویکسین کوو، بیا پاکستان ته پرېږدو. د دې خواته زموږ د خو روان دي، هم دي اکثره چې زموږ سره د رشته وجه ستیرسي یا یو یا دوی هغه هم دي برته ویکسین کې نه پرېږدي. بغیر ویکسین نه سړی دور پرېږدي، نه و دې خواته پرېږدي. ولې دا وایرس په دې خوا کې موجود دي، په خوا کې موجود دي؟ نو د وایرس د کنټرول لپاره چې الیج ویکسین نور ته وایي، الیج معنا دا چې ګرد ویکسین کېږي، که کشنه یې، که لوی، که زنانه یې، که سپینږیری کم احمد درب کیږي، دا ګرد ویکسین کیږي. ایا مخکې دلته شو تاسو کارډ ورکاوي؟ کم سړی به کارډ جوړ کړی وو، هغه کم د پولی قبایلو یا تجارت لپاره تک را تک کم خلکو کاوي کارډ به جوړ کی، بیا به یو ور ویکسین کېدو. هغه کارډ سیستم اوس هم روان دی؟ اوس دغه کارډو سیستم هم روان دی. هغه کارډ دی یو کال د پاره ولو چې موږ به صرف مقامی خلکو ته ورکول، د چمن والا تجارانو لپاره چې یو پلا به ویکسین وخوړی، بیا به جوړ کارډ دا به جوړ شلو. یو کال به ټیم درلو دی. اوس موږ برته هغه کارډ ځین طلبو چې د چا سره نه کارډ یا ایکسپر شوی وخت پر شوی ویکسین ورکو، کارډ برته ور نه وکړو. هغه دغه کارډو سیستم هم روان دی. بالکل هغه دغه کارډو سیستم هم روان دی. زما سره دغه وخت د پولیو یو بل چارواکی هم موجود دی چې هغه بیا د افغانستان د لوري په پاکستان کې را داخلېدونکي کوم خلک دغه ویکسین کوي، دوی به موږ ته ووایس ای دا خاصه خلک سره روان دي، سره کوم ویکسین کوي؟ دا خاصه خلک را روان دي، افغانستان له خپل ویکسینیشن جاری ساتلی دي، او دې خاطر چې راوړي کوم د دې فنګر مارکینګ سي دی افغانستان ولا څه کوم ور کوي، هغه موږ ګورو چې کوي. او کوم انسانان سره چې فنګر مارکینګ نه یا د کشنیانو ماشومان سره نه، هغه انسان او ماشوم ته موږ ویکسین ور کوو او بیا فنګر مارک ور کوو. خلک مزاحمت کوي؟ خامخا کوي مزاحمت. دا چې خلک ستاسو بالکل دا نه خرم وزار دي، نو پر دې باندې په دغه شی باندې موږ ډیر سره پریشان یو. د دې یو حل پیدا شي، یو طریقه پیدا شي. او موږ دا صحیح شی دی، ګټه لري، پیدا لري، جراثیم لري کوي، وایرس لري کوي، وای خوري. یعنی دغه وو دلته پر دغه چمن سره دی پولو باندې د پولیو کم چارواکی وو چې دوی موږ ته وویل چې پر دغه چمن پولو باندې د ویکسینیشن کم عمل دی، دا وخت دا روان دی. دوی سره کم لوی عمر خلک هم او کشنیان هم دلته ویکسین کوي. یعنی پر دغه سره دی پولو باندې دغه ترانزیت مقام دی په بلوچستان کې، یوازې پر دغه چمن سره دی پولو باندې دا وخت جوړ دی چې نه یوازې د پولیو د کمپین په مهال دلته خلک ویکسین کیږي، بلکې په عام د روزمره په معمول په مطابق کوم خلک اوړي راوړي هغه پر دغه پولو باندې ویکسین کیږي. ولې یوازې دغه وخت پولیو کوم وایرس دی هغه په پاکستان کې او په افغانستان کې موجود دی؟ ځکه چې دلته سي حکومت پاکستان، عالمی ادارو، یونیسف، WHO ټول دا وخت وجوه پر دغه چمن سره دی پولو باندې دلته الیج ویکسینیشن دی شروع کړی دی، او څوک بغیر ویکسین خوړلو نه دی خواته راوړي نه واخواته واوړي. نعمت الله سرحدي، VOA دیوا، چمن بارډر.